په دې کې د پاکستانی ډاکټرانو یو ډیر ښه کردار یا مثبت لاس دا دی چې ډاکټران دغه افغان مریضانو ته خطونه لیکي، یعنی لیټر ورته ورکوي چې دا زما مریض دی، دغه ناروغي لري او په کار دی چې دوی ته په اسانه توګه باندې ویزا ورته ورکول شي یا په بارډر کې ورته مسایل جوړ نشي. نو غواړو چې تاسو نظر هم واخلو او که دې سربیره وګورو سرطان یا کینسر ناروغي تر ټولو بدترین خطرناک ناروغي دی. خدای دې وکړي چې ټول د دې مرض څخه په امان ووسي او باید هر څوک خپل هر شپږ میاشتو یا یو کال کې خپل مکمل چیک اپ وکړي تر څو چې دغه مرض ورته ونه رسیږي. خدای دې وساتي ټول. خو د سړن پر بنسټ 3,500 افغانان د سرطان او د همدغه ناروغي له کبله چې دی له افغانستان راځي پاکستان ته په هر شپږو میاشتو کې او دلته په پاکستان کې په بیلابلو شفاخانو کې د غوي ډیر ښه علاجونه هم کیږي. په سترګو لید یې موږ سره شریکه کو چې څنګه ستونزې ګالي زموږ افغانان او دا خو ډیره واضحه خبر ده که د چمن بارډر وي یا د تورخم پوله وي یا دغه ډول نور پولې وي. ظاهر خبر ده چې کله غیر راځي نو په دغه بارډرونو کې د ایجنټانو په نوم یو ډله ده. دغه ایجنټان څه کوي چې دا د حکومت کوم کسان نه دي، دی ځان ته ځانګړې یو ډله جوړ شوي دي خپل ګټې دپاره. ته ماته دومره پیسې ورکه او ته ماته هغه خپل جیب ډکوي او رشوت اخلي او دغه ورته وایي چې زه به تا په اسانه تېره کړم. نو بیا خلک هم ډېر زیات غلط کوي چې ځان اسانتیا دپاره هغه پیسې ورکوي او دغه پیسو له کبله دغه ایجنټان چې دي اوس بلد شوي دي په دغه غلط لاره باندې. یو څوک سره چې پیسې نه دي بیچاره هم داسې سحر ور باندې شپه کېږي. نو دغه ایجنټانو پر خلاف باید ښه صحیح عمل وشي او د دوی مخه ونیولی شي. راځو دلته چې ځینې مریضان راځي په پاکستان کې، زما خپله هم ورسره خبرې شوې او زموږ وینا همیشه هغوی ته دا وي چې ولې راغلی پاکستان ته یا پېښور ته. نو دغه وینا هم دا وي چې په افغانستان کې مې علاج کاوه هغه ډول ونه شو، دا د پر راغلم پاکستان ته چې زما د درملنه صحیح وشي او بیا کېږي هم. ځکه ما تاسو ته په پیل کې مولو چې پاکستان کې ډاکټران چې دی ډېره زیاته ښه علاج کوي او ښه پوهیږي هم او بیا د دو وینا هم دا دی چې مسله موږ ته هم دا ده چې دلته موږ راځو نو د اوسېدو ځای نه وي موږ ته او بل دا چې موږ نه پوهیږو چې کوم ډاکټر ته لاړ شو چې د کوم ډاکټر فیس کم دی او ډېری خلک ورته غلط ادرسونه هم ورکوي. نو پروګرام وړاندې کولو مقصد یو خدا دی چې موږ د مریضانو مشکلات په اړه پروګرام کې وغږیږو. دوهم چې دی نو د عامو خلکو مرسته غواړو چې کله که هغه افغانستان نه راځي کوم بل هیواد نه راځي نو په کار دی چې تاسو یو صحیح لارښوونه وکړئ، دا نه چې هغه بل ځای ته تاسو ولېږئ ځکه چې هغه مسافر وي نه پوهیږي یو ځای باندې. په کار دی تاسو ښې لارښوونه ورته وکړئ او یو صحیح چاره ورته جوړه کړئ. السلام علیکم. وعلیکم سلام. جی څوک او چېرته نه؟ خورجانې په خیر هلې؟ په خیر اوسې. څوک او چېرته نه؟ سلیم استاد یم لوړګي. په خیر سلیم استاد، څه حالات دي؟ ښه یې؟ الله د قدردانه که خورجانې خوشحاله سي، بالکل خیریت دی. والله دغسې روا ده وار لره. خدای دې تاسو تل خوشحال ولري. سلیم استاد دا راته وایي چې ستاسو په سیمه کې هم افغان ناروغان راځي یا نه؟ ډېر درومي او خلک هم ډېر قدر کوي. ډاکټران صاحبان په لنډي کوتل کې او په سیول کلینیک کې ډېر قدر سره ګوري. هیڅ ستونزه ورته نشته ده، هیڅ تکلیف ورته نشته ده. دغسې ما نظر په پېښور باندې هم دی، پېښور کې مو څه تکلیف نشته دی. یو خو چې یو لاچار یې که نه بې بسته یې نو هغه بیا پاکستانیان هم لاچار یې بې بسته یي. بلکل. خو په اجتماعي طور باندې چې که نه دا نشته چې ته افغانی او ته پاکستانی ښه په درناوي او ډېر په قدر سره ډاکټران صاحبان هغه کې خدمت کوي. بې شکه ډاکټر خو کار هم همداسې دی چې پرته د مذهب یا قومیت هغه علاج وکړي. بالکل. او په هسپتالو کې هم څه هغه نشته چې کوم دی دا پاکستان دی او دا افغانستان دی، هسپتالو کې هم ښه قدر کوي. بالکل. ښه هرکلی کوي. ډېر ښه. ډېره مننه. څه لیک لرئ چې تاسو موږ سره شریک کړئ؟ بالکل بیرته وایم ډېره مننه خورجانې، خوشحاله سئ. عرض دی چې څومره چې درنه ښکاري دی عمره خوږه ښکاري. دا مې د جانان کوڅې څومره په مزه ښکاري، څومره په مزه ښکاري. او عرض دی چې نور چې تر خور شوی دی دا راته مکه ښکاري. واه مننه. او عرض دی چې مکر او فریب چې کړي
هر چاته پیکه ښکاري. هر چاته پیکه ښکاري، بالکل مننه. او ارزه چې زه تنده فراغ غواړم، زه تندې فراغ غواړم چې زړه زما حجره ښکاري، چې زړه زما حجره ښکاري. څونه ښکلی. مننه. او ارزه چې راغلل پتنګان ولا راغلل پتنګان ولا سلیم څخه لمبا ښکاري. بهترین. څونه ښکلی سلیم استاد. دلته یو مصره او زه تندې فراغ غواړم، بل مصره یې څه؟ زه تنده فراغ غواړم چې زړه زما حجره ښکاري، چې زړه زما حجره غواړي. ډېر ښکلی. حجره خو فراغ یې او بالکل بالکل. قربانو ملمنو هر څومره چې ډکه یې که نه نو فراغ یې. بالکل. زما ډېر خوښ شو. ډېره مننه سلیم استاد. قلم کوم برکت. ټول اورېدونکو ته او تاسو ټول ټیم ته ډېر احترامات، مینه و سلام. سلامونه. ډېره مننه. ډېره مننه د سلیم استاد د لوړګي څخه څونه ښه نظر شریکه کو چې په پاکستان کې یا لوړګي کې یا لنډي کوتل کې چې کوم افغانان راځي ورسره هیڅ تبعیضي چلند نه کیږي چې ته افغان یا پاکستاني. دا شته، دا مونږ هم لیدلی یو او په کار هم داسې ده چې ډاکټران پرته له څه مقصده، پرته له دې چې د افغان دی او پاکستاني دی یا کوم بل هیواد، پرته له دې چې د کوم قام نه دی، باید د یو چا مرسته وکړي، ځکه د هغوی کار، د هغوی دنده د انسانیت خدمت دی او د مریضانو ښې درملنه. ان دا چې ډاکټر ته ویل کېږي چې ډاکټر د مجرم او کوم جرایم پیشه خلک چې دغه هم باید درملنه وکړي. دا چې قانون ورسره بیا څه چلند کوي هغه د قانون کار دی، خو د یو ډاکټر کار هم دا دی چې د خپل دشمن هم باید درملنه وکړي. نو بیا پاتې شو چې کله افغانان راځي دا خو په ښکاره ډول دی چې ډېر ښه چلند ورسره کېږي. ایون دا چې کله کله موږ دا هم اورو چې د پیښور ځینې ډاکټران په افغانستان په بیلابیلو سیمو کې ډېر مشهور دي. موږ ته هلته نه کال راځي چې فلان کې ډاکټر پیژنې، هغې ته تللی وم. نو دا د ډاکټرانو یو ښېوالی دی چې یو خو د هغوی دوایي ډېر ښه علاج اثر کړی دی، او دوهم دا چې د هغوی ښه چلند دومره ښه اثر کړی چې په نور هیواد کې هم د هغوی واوا کېږي، د هغوی تعریف کېږي او هغې ډېر په ښه نومونه یادېږي. دلته په ډبګري ګارډن کې داسې یو شمېر پاکستاني ډاکټران دي چې روحي درملنه کوي، یعنی رواني ستونزې چې چاته وي، مونږ ورته ژور خفګان چې وایو یا نور رواني خو ډېر زیات تکلیفونه لري یا ستر بیماریان یې پکې دي. نو د هغو چې علاج کیږي په هغه مریضان خپل راځي، دعاګانې کوي، هغه افغانان راځي او ان دا چې په هغه هیواد کې نورو خلکو ته دغه ادرس ښایي چې پاکستان ته لاړلې، پیښور ته لاړې، نو فلانکي ځای ته لاړ شه، دغه ډاکټر سره وګوره، د دې علاج ډیر ښه دی او دوایي ډیر اثر انداز دی. همدا خو کامیاب پیشه لرونکي خلکو د پاره یو غټ مثال دی چې باید د ښه چلند لارې او د ښې درملنې د لارې باید داسې یو ځای خپل ځان ته جوړ کړي چې نور خلک هم راشي هغې نه کار واخلي. نو دا ډیر ښه مثبت پیغام دی. واقعا توګ باندې سلیم استاد ډیر ښه نظر شریکه کو، زه هم ورسره موافق یم. دلته موږ یو څو کمنټونه نور دي، زه به غواړم چې هغه هم تاسو ته وړاندې کوم. الحمدلله مالا خیر ویلي چې اپنے ساتھ ہو تو وقت کا پتہ نہیں لگتا. اوکے، اپنے ساتھ ہو تو، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اپنوں کا پتہ لگتا رہتا ہے. بالکل چې خپل در سره وي په سخت وخت کې هم تا ته بیا هغه سختي ښکاره کېږي نه، خو چې کله ستا هغه خپل څه رقم دی هغه بیا ستا په سخت وخت کې هم درته ښکاره کېږي. دا ډېر ښه پیغام دی او د حقایق هم دی، داسې ډېر شوي دي. او دې نه علاوه چې دلته ځینې نور کمنټونه هم دي، زه غواړم چې هغې طرف ته